محدود شان خیال دی او محدود شان دنیا دا ساجب فلسفه دا ساجب شان کیسه دا یو ملا دا یو فتوه دا یو منظر دی یو کعبه دا یو جماعت دی یو گرجه دا ټول ورځ په ګناه سر وي او د شپې په خوله توبه ده دا د ډک مسلماني ده دا د یرې نه سجده ده د انسان د لیونتوب هم ساجبه معمده وینه تویږي ساز حرام دی دا لا څنګه عقیده ده وینه تویږي ساز حرام دی دا لا څنګه عقیده ده زه په خپله هم خپیمان یم کې د ذهن په زندان یم دې سماج او دې کیسو ته حق حیران او پریشان یم اضطراب او خاموشي ده او د ذهنونو منځ کې جنګ دی اضطراب او خاموشي ده او د ذهنونو منځ کې جنګ دی دا د وخت کومه حصه ده دا د وخت کومه بدله ده دا که وخت دی او که زه یم دا احساس دی او پنجره ده دا یو ستړې افسانه ده خو د کوم کتاب حصه ده بل یو غزل دی مونږ پښتانه یو په پښتو په اسلام مین یو مونږ پښتانه یو په پښتو په اسلام مین یو مونږ باچا خان پیژنو مونږ ملي وحدت پیژنو او ملا ته خپل عدد کوه په منبر چغې وهه ملا ته خپل عدد کوه په منبر چغې وهه مونږ د منصور بچي مونږ محبت پیژنو ملا ته خپل عدد کوه په منبر چغې وهه مونږ د منصور بچي مونږ محبت پیژنو او مونږ ته غدار مه وایه مونږ امن پسند خلک یو مونږ ته غدار مه وایه مونږ امن پسند خلک یو مونږ پښتانه په خپله خاوره شهادت پیژنو او شعر دی چې ستا د وفا د زنځیر ټولې کړۍ سستې ښکاري ستا د وفا د زنځیر ټولې کړۍ سستې ښکاري مونږ د وفا او د جفا منځ کې شدت پیژنو او هغې ویل مونږ د خاکسار په شاعرۍ نه پوهېږو هغې ویل مونږ د خاکسار په شاعرۍ نه پوهېږو هغې ویل مونږ آزاد شان نصیحت پیژنو یو زوړ نظم دی چې هغه زما زړه غواړي چې زه یې بار بار ووایم نو هغه به سره شریک کړم ډېره نظم دی چې مړه خلک ګزاره ده جون روان دی او تېرېږي کله غم کله خوشحاله کله ستړی د بدحاله ستا سوچونو نه خبر یم ستا فکرونو نه خبر یم ستا په زړه چې د صاحبه د داغونو نه خبر یم زه وتلی د کماله خو بس یم بې مجاله کله دغه غم په سر کم کله هغه غم په سر کم کله دغه ځای ته منډې کله هغه ځای ته منډې چې ښه ستړی په دې لار شم ټول غمونه را ایثار کړم آینې ته مخامخ شم ټول تندي د راګزار کړم د دنیا فریب نه ستړی بې عقیده د لازواله تا په دومره لوی جهان کې بس غمونه راکړل ماله د دنیا فریب نه ستړی بې عقیده د لازواله تا په دومره لوی جهان کې بس غمونه راکړل ماله دلته هر یو سړی حق دی دلته هر سړی ولی دی دلته هر یو سړی حق دی دلته هر سړی ولی دی دلته هر یو سړی غل دی دلته هر سړی قاضي دی د ملا په لاس کې جام دی د ساقي لاس کې تسبیح دی د یو بل نه سړی تښتي د یو بل نه یې ګیدي د حس بې حسه ځانځاني ده او حس بې حسه دا تیارېږي انسانیت پکې خراب شو د مذهب په نامه جنګ دی دا اخري بند دی انسانیت پکې خراب شو د مذهب په نامه جنګ دی د ملا په مخ د چم کې د انسان د وینو رنګ دی یو د انصاف یو قتل عام دی د انصاف یو قتل عام دی یو احساس دی یو بدرنګ دی د زمزم په شانتي نه دی که شراب دی او که بند دی ډېر